19 سرود. لمر لمړی زرینه څړکه له غره وکړه، د فرا هواره دشته له کرغوي. لمر خاته خواته یو سیل مرغۍ راتاو سوې، د سهار وږمه پسته پسته لګېږي. ګډ د ترخې او سنګورې بوی راوړ، د وړې شرمشکۍ چپ سولارې وکړه. په پسته دوړه کې ولاړه او پناه سوه، جارو بوټي لاندې چتکی په هوا سو. ټولې سترګې لمر لوېده لوري ته ځیر دي، د وړو غونډیو منځ کې لار ته ګوري. د ساکانو د غشمونو لشکر خور سو، شمال لور ته غځېدلي واړه غرونه. کماندار غشي ویشتونکي ساکان راغلل، د دې ټیټو غرو پر ولیو مورچې سوې. اوګزریاڅ ورته د لارې کرشه ښیي، بس لومړۍ څپه چې راسي د پارتیانو یو ناڅاپه پرې د غشو باران جوړ کړي. له دې ځایه ټول لشکر دی تر څار لاندې، نیزوال یو څو سپاره به در سره وي چې د غره لمنې وساتي دښمن. اوګزریاڅ پر ایرایي آس چست چالاکه له یوه اړخ دی په منډه ځي بل اړخ ته. د جګړې شیبې ورو ورو را نږدې کېږي، د ملکې زرنې زړګۍ دربېږي. د سهار لومړنۍ وړانګې را خورې سوې، مخامخ غونډۍ له ورایه اوس ښکارېږي. یو ناڅاپه د بیرغ څوکه ښکاره سوه، بیا ورو ورو د نیزوالو نیزې راغلې، د سپرو سرتیرو ښکارې اوس سرونه. اوګزریاڅ مخامخ ګوري، لوی لشکر ته زرینه پر هسکې پرشه ده ولاړه. د جنګي کېږدۍ درشل کې لشکر څاري، د ساقي خیل خانو نور مشران یې څنګ ته د پارتیانو د لشکر سرونه شماري. شور و زوږ د لوی لشکر په غوږو اوري، د پښو خرپا د تورو شرنګا خیږي. یو ناڅاپه راښکاره سول غرونه غرونه، سل پیلان په ځنځیرونو یې تړلي، پیلبانان یې په څټ ناست دي زنګېدلي. د هر پیل تر مخ په منډه خادمان دي، د لشکر له ګامو خیږي. خړه دوړه له غونډیو لویې دښتې ته کوزیږي، د زرینې تر دریځ په منډه راغی. اوګزریاڅ په ادب کوز سو ملکې ته. عمر اوږد د ملکې څه تر ابده زموږ لشکر په لوړو سیمو ځای پر ځای دی. د غشمونو مورچې ټینګې دي په غرو کې، سپین لوګی چې د کېږدۍ تر څنګه پاڅي. نو تروم به د جګړې د پیل پکړو، ملکه د اندېښنو پټال زنګېږي. بس یوازې یې د هو اشاره وکړه. اوګزریاڅ د آس په منډه بیرته ولاړه. د کاسیانو یو سپین ږیري مشر ویل، ګمان نه کړم چې به کک جګړې ته راسي. تر دې وروسته یې په تمه نه پاتېږو. د ملکې زرنې عمر دې اوږد سي چې دښمن زموږ د غشمونو برید ته راسي. حکم وکړي چې سپاهیان سپین لوګی وکړي. د کاسي مشر ویناوه لکه غشي، ملکه یې په زړه بیا بیا ژوبلوله. د وروستۍ هیلې کمزورې پلوشه یې د زرین رخ کې ورو ورو قتلوله. د پارتیانو لشکر ناببره تم سو. تر لشکر وړاندې څارګرو خبر ورکړ. مخامخ یې د ساکانو لشکر ولید. د جګړې کېږدۍ یې ولیدله ورایه. ناڅاپه یې د فرا دښته کې پام سو چې ساکانو ورته لاره د نیولې. یو منزل دی، دوه لشکره سره لري. اشکاني لشکر د تللو خیال بدل کړ، د سپرو یو لوی لشکر یې کړ را وړاندې. ناڅاپي یې د وړو غرو خواته مخ کړ، په دې نیت چې له دې لوړو پرې ورتاو سي. د سپرو لشکر چې راغی د غرو برید ته، ملکې اشاره وکړله اورتون ته. سپاهیانو کاغذي واښه لمبه کړل، تک سپین دود سو د کېږدۍ له اړخه پورته. د تورم لوړې نارې انګازې وکړې او غشمونو غشي وټومبل لیندۍ کې. په یوه شیبه کې پورته شغهار سو، د اسمان خواته زرګونه غشي ولاړل. د پارتیانو د سپرو لشکر په ځغاسته د ساقي لشکر په لوري را روان و. د سهار لمر پړکولې سپینې تورې چې ناڅاپه له اسمانه باران راغی. د برېښنا په څیر د غشو توپان راغی. په سلګونو سپاره پرېستل اسونو، غشي وویشتل پارتیان په ځګرونو. بل ځل بیا غشمونو غشي په لیندۍ کړې، بیا جوړ کړ پر سپرو باران د غشو. یو څه پاتې ټپي سویو سپرو هی کړل، بیرته شاته د پارتي لشکرو خواته. اردوان په ننداره و د دې ټولو، د مرګ کومې ته پراته د سپاره و. افرین یې په تدبیر کړ د ساکانو، په مغرور انداز یې وموسل لشکر ته. د وحشي ساکانو ترپ دی او یا خرپ دی. دوی لا خوند زما د ګزار لیدلی نه دی. دوی خبر لا په دې نه دی چې زه څوک یم. د ارشک د لوی کاله ستر شهنشاه یم. د پارتیا د لوی لشکر تر مخ روان یم. د رومیانو او مصریانو ماتونکی، د بابل او ارمنیانو ایلونکی. اردوان د خپل لشکر سالار را وغوښت قهرجن او په لوړ غږ یې ورته ویل، د غوبو په وندو لشکر څه دی چې زما مخې ته داسې ودرېدلی؟ زما سپاره یې ګڼ په غشو را گزار کړل. دوی لا خوند زما د جګړې لیدلی نه دی. زما په لاس یې د مرګ درد څکلی نه دی. د پیلانو لوی لشکر راولی مخته، زنځیرونه یې ورپرانیزئ پښونه.
ترنګړونه ورته واغوندئ، د زغرو هر یو پیل داسې په وسپنو کې پوش کړئ چې د غشو هم د تورو لار ترې نسي. په پیلانو قهرجنې کرغې وکړي چې له ویرې نه وحشي شي او سر واخلي، چې له ویرې نه وحشي سي او سر واخلي. مخامخ یې پر ساکانو کړي ورخوشي، لوی لښکر یې تر پیلانو لاندې دل کړي، د سر تیرو ککرۍ کړي پښو لاندې، اندامونه یې تر پیل لاندې لتاړ کړي. نیزوال او پلي بیل سول، لارې وکړه د پیلانو لوی لښکر یې کړ راوړاندې، خادمانو لوی زغرې راخورې کړې، د ساکانو څارګر غرنه ورته ګوري. اوګزریاز د نیزوالو ټولۍ راویست، د لښکر تر مخې ټول پر زنګون کېش کړل. نیزې مخامخ دښمن ته سولې نیغې. اوګزریاز لا باوري پر خپل تدبیر دی، پټ په زړه کې ویرېدلی له پیلانو، خو لا هغسې چالاک د جنګ په کار دی. د سهار لمر اوس یوه نیزه ختلی، د زرینې ناکراره زړه دربیږي. مخامخ هلته پارتیانو ځان چمتو کړ، د پیلانو لښکر جوړ سو راخوځېږي.